زکات چې دین ادا بیا مالی عبادت دی نو چې کوم بندیانو ته الله پاک مال ورکړی وی د شریعت په جبه کې دې مالدار شو نو دې د زکات ورکی نو دا زکات روزانه روزانه نه دی داسې میاش په میاش باندې اوم نه دی بلکہ دا اللہ دا طرف نہ دا یو احسان دے چھ پدے ٹول کال کے تا تکم بچت پاتے شبین دغے بچت کے سلو اختم پہ ورگا ار وقت نن او دام اللہ احسان کرے چھ یو سڑی تا پا یو میاش کے دونا پیسے را لے پا بلا میاش کے وطا دونا را لے پا بلا دے بدا ارے ارے میاش تی صاحب کتاب کی دا گران کار دے دا اللہ ختم کرے دا کار پا آخر کی صاحب ہوکا چھ سے موجود دے بس دا قشن سیز دیو پا دیو بانے سلو اختم ایسا ورکوا نو دا روزانہ روزانہ ایساب کتاب نے ہم بند خلاص کرے دے و دا ماہانہ ایساب کتاب نے ہم خلاص کرے دے بلکہ کال پس جس موجود وی نو بس پا گئے کہ بیا سلو اختم ایسا ہے بعض خلق تب اس کی پلاک کی سو روپے دی زکاة پلاکو کے سونا دے پزرو کے سونا دے تب پتے ایسے کہ اس پر سوک پا کلکولیٹر پا لے پھر بس پچالی سے تقسیم ہو سب خلقو نا تب پوز کے پر زرو کے سونا دے و پلاک کے سونا دے اگر چدا خلقو تیاد دی لاک کے دونیم زری دے ارچا دے خدا دے تب پوز ضرورت نشتا لاک کے سونا دے چتا سر سونا دے تا قراوالا او پچالی سے تقسیم کو بزر او پا تقسیم پوئی گئے نخو کلکولیٹر خود را لے گلے دے خاص آن دے مکے پاس آن پچالی سے تقسیم ہوا دا ضرورت نزیاتی سی زنا چاہے کہ تجارتی مال دے نقد پیسی دے او کالی دی لیکن سلو اختم ایسا دا سوک بزکات اخلی نو کم بندہ چھ ساڑھے باون تولے چاندیت قیمت مالک نوی ندتا غریب ہوئی دے بے اخلی و چھ دا کم غریبانان نو دے بخل کو تزان مخ کے مخ کے کئی و تب ہوئی چھ مال راکا دا مسئلہ بپا کی سن گئی چھ دا زکات شپیر و زراشی نو راس باز بندر آم خامک شیعہ جی سے منگ ایرنے کے خواہ دا سوال ناروالے نبکے سوال جائز نہ دے کم سڑی سرا چے دے یو شواروز خرچوی دے برا چا نہ سوال نہ کئی دے یو شواروز خرچا چا سرائی دے بچا تا سوال نہ کئی چے زغ غریب مومال زکاة را البتا مالدار کس کتے تپوس کا لکتا صاحب نصاب یہ دے ویری شی چے صاحب نصاب نہیں ماں بدقو نہ بوگوی او دا زان پخپل باندې ارچا تا مخ کے مخ کے کوچے جی سے پا منگ خیال کوا جی سے اب دا زکاة روز شپی دی او منگ ایر نکن دا سوال دی سوال ناروا دی کم بندہ چا سوال کئی نو دا قیامت پرد باندے پا مخ بے وخ نوی دا تشت دا اڈو کو ڈانچا بلی یو عالمو نہ طالبان تو سبق خو نو دلو کے دلا سے آواز لگا ہوا تھا او گیو نو دلو کے دلا سے پزور خبر ہے نشو نو شاگردانو کی او کسو نہ کپ پیش چ استاد کو او گی دی خود دلو کے دلا سے خبر ہی نشو بولی دا غ پزڑا کے را ل چ کور تا زما او دے استاد ل ڈوڑے رو اگر درس نہ پاسے دا نو دے استاز جو دو گتا نو دے استاز زڑکے رالل جدا طالب مالا ڈوڑے روڑی طالب کور تلاڑو چا ستیارو اگے روڑ لو دے استاز مخ کے کیو کو دے لو استاز دا ڈوڑے اخرا استاز وطے نخرا وے والے نخرے وے تا چا پاسے دے نو زما زڑکے رالل چا دے مالا ڈوڑے روڑی دام ما تا سوال اخکاری چی داو ما سوال اکو دیتا وی اشراف النفس اشراف النفس نو استاد اگر روڑے واپس کرو ویزن اخورا ما دا سوال دا ما سوال اکو طالب مخیار چی نخورے بس واپس بے کورتا یو سم لار
د نظر نه پناه شو. لږ سات پس بیا راتاو شو مکه ډوډۍ راوړی استاد اوس خو د پړه کسې نشته واله وی خوره. نو نه به سوال کې او نه به په زړه کې سوال راولی چې دا فلانې به مال سره کوي. دا هم په سوال کې راځي. یو کس د جیب نه تسبیح راستی نو بل وتی مما پیسې مه راوباسه، پلے تسبیح راستی او تا پڑھ کے رہ لے دا جوڑ بال سرا کوئی مما پیسے مه راوباسه. نو غوښتل ښه نه دي او د دې عوامو په زړه کې دم دا وسوسه رانه شي چې دا مولیان دا مسئلې کوي جوړ دي ځان له غواړي ځان له غوښتو دپاره څوک مسئلې نه کوي. پخوا په ترجمه کې ما د زکات مسئلې کولې نو یو شپه مې مسئله وکړه په بله شپه مې بیا وکړه بله شپه بیا خلکو پکې تپوسونه کول د هغې جوابونه هم کېده. نو درې څلور شپې پرله پسې چې د زکات مسئلې وشو نو سهار کې یو بوډا خوشی له راغی ما ته وچې گور کپن لب پیسے اخی دنوں پدے کے زکات شتا نہ پیسے دا نصاب نہ ڈیرے ہوئے نموت اوشتن ادا سے حیران شرماتے چی خا دا کپن پا پیسو کے مشتا موت دے وقت کے تجم دے خسے حق مندے او دا پیسے دے وقت کے دا ضرورت نہ زیادی دی او که کل وفات چی نو زامن دشتا وی بدا خرچه که نو دا پیسه زیادی دی او دا نصاب نوری دی پده که زکاة شتا خانو ایسو نا پکی که گی نو آتا مقداریات که چه دو نا پیسه زکاة چنو ای خا ما خام با می در لزوی روڑی ما تی چاله وی تا لکن میزا پیسه کنم دا با بچا غریبانان لور که نو تندی لی رو چه خا ما وی چه دا دریش پیده زان دا پارا لگیا دی. نو که هر یو عالم درتا د زکات مسلې کوي نو ګړی زړه نه دا وباسه چې دی د ځان له غواړي ځان ته ترخص وایي ستا غاړه خلاصولو دپاره تا ته یاداش درکوي چې په تا باندې الله فضل کړی دی او دومره مال یې درکړی دی نو دې کې خپله غاړه خلاصه کړه نو ستا د غاړې خلاصولو دپاره تا ته مسلې کوي دا نه چې مال یې راکا. نو د زړه نه به دا شیطاني وسوسه هم وباسه چې دا د الله حکم دی او په دې کې څه تاوان نشته دا سر ټیکس نه دی. قارون د موسی علیه السلام د تر زوی کیږي او ښه مالدار الزام ولګوم او بس د دې هر څیز نه بخلا شو زکات مکات به بیا نی. موسی علیه السلام یې اخر کې غوسه کې راوست په پیغمبر باندې اعتراض نشی کیدے ځکه چې دا ټول حرکات خبرې اترې د الله د حکم مطابق دي په هغه اعتراض کې دي شو د په موسی علیه السلام اعتراض وکړ نو الله پسمکه دننه ک سره د مال او د خزانو پسمکه دننه کړې دي. دا قارون چې نو دا خو ټیکس دی او دا دونه ډېر نو په څلوېښتو روپو کې چې یوه روپۍ لري شي نو دا یو کم څلوېښت ډېرې تا ته پاتې شو الله له خو دې یوه ورکړله او بیا الله پاک د دې په بدل کې چې کمې درکوي نو د هغې مقدار الله ته معلوم دی چې تا له به سونه خیر او برکت درکوي او لږې به نه وي نورې به قوم زیاتېږي. د زکات دې نوم ته که وګورئ نو د زکات خپله معنا ډېروالی دی. دا فصل ورکوټی وي د زمیندار چې کرونده وکړي نو دا فصل چې وشي دا ورکوټی وي او به خور ورته کیږي او خواري ورسره کیږي بیا دا فصل غټ شي. نو چې دا فصل غټ شو نو دا عرب وی وي زکات زرعو دا فصل غټ شو دا ډیر شو. نو دا زکات لفظ دقل ته استعمال شوی د ډیروالی په معنا چې په څلوېښتو روپو کې یوه روپۍ دې ته لرکه نو د دې یوې د لرې کېدو په بدل له یو کم څلوېښتو کې دونه برکت راشي چې دا به په لکونو کې هم نه وي کم چې په دې انتالیس روپو کې درته الله درکوي. او که بنده دا یو روپۍ ورنه کړ او چالیس په چالیس یې ځان ته پرېښود نو دې له به دومره کندې پیدا شي چې دا به مو لګېږي او نور به هم پک واپسې ولګېږي آخر کې به خوا گزار پاتې کیږي بنده. نو د زکات د دې لفظ معنا ډېروالی نو الله دې مال کې ولا برکت واچي زیادي کې ولا
زکات یوازې د بزرګې میاشتې نه دی چې د رجب میاشت راشي او خلک وایي د زکات میاشت ده، یا د رمضان میاشت راشي او خلک وایي چې دام د زکات میاشت ده. زکات د پاره کم ټیم مقرر دی، نو د کمې روزې نه چې بنده د نصاب مالک شو، د دغې روزې نه چې کال تیر شي هغه چې اره میاشت وي، نو کال پس چې دا روز راشي نو په دې مال کې زکات راغی. نو که څوک د ورکوټي اختر په ورځ د نصاب مالک شو، نو راتلونکي کال له د ورکوټي اختر ورځ راشي نو دې به زکات رمضان کې ورکمه، نو دا رمضان او دا رجب ولمن د ځان نه مقرر کړه. په شریعت کې دا مقررتیا نشته. بہرحال که څوک رجب کې زکات ورکوي او که په رمضان کې ورکوي، خو د اسلامي میاشتو په حساب باندې د زکات ورکوي. انګریزي میاشت چې دي نو په دې باندې زکات مه ورکوه، ځکه چې د انگریزی کال روز 365 دی، یو شپږ گھنٹے پہ دا پاس دی 365، او دا اسلامی میاشت پہ دی حساب بان دا کال 354 روز دی، تو 354 او 365 او پا درشم کال بانے بیا او درشم کال ترسے ہوکا نرسے گی. اسلامی میاشتو باندے زکات ورکوا، غاړه به د اخلاص وي، کمې زیاتې به پکې نه وي، او که څه درسره پاتې شو ته چې یاره پس برکه میاشت کې زکات ورکوم او ګیر چاپیره ګاونډیان هغوی مې پوره کړل خو لږې پیسې پاتې شوې، په هغې سترګې پټوم د خدای قرضدارې پاتې شولې، که مقراله او بل چاته خوار غریب بل وخت کې پیش شو دا به هغه له ورکې دا لږې د زکات پیسې پاتې دا بل کال ته مه پرېدا، بل غریب به راشي غله به ورکې، بل غریب به پیدا شي، غریبانان خو روزانه محتاج پیخیږي به موجوده به خدا سے چې ښکلې جامې به اخوستې خو غریب کره کور کې به اسم نه وي. سفید پوش دی و حالات داسې دي، هر څه دومره ګران ګران دي چې سړی د کور اویلی نشو دی.